السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ملګرو نن د یو داسې اپلیکیشن د یو داسې خط په باره کې معلومات در کوم چې داسې انیمیشن والا خط او داسې ښایسته فونټ والا خط موږ څنګه لیکلی سو او په څه شي کې لیکلی سو. نو ملګرو دا ډېر خوندور ډیزاین دی، تاسې وګورئ او ډېر په زړه پورې ډیزاین دی او ډېر ښه خوند کوي. دا کوم انیمیشن چې دی ډېر خلک ورته تعجب دی. نو ملګرو دا هغه اپلیکیشن دی چې زه نن تاسو ته د دې باره کې معلومات در کوم. او ملګرو که چیرې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي، تاسو به زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې به کلیک وکړئ تر څو چې تاسو ته داسې ښایسته ویډیوګانې در ورسیږي. نو ملګرو راځو د ایپ په طرف. نو ملګرو دلته به راسو د کاین ماسټر چې کوم اپلیکیشن دی په دې باندې به کلیک وکړو. چې څنګه موږ په دې باندې کلیک وکړو ملګرو نو داسې انټرفیس به راسي. د هغه نه مابعده به په پلس آیکن باندې کلیک وکړو او په دغه پیج باندې به کلیک وکړو. چې په دې پیج باندې ملګرو موږ کلیک وکړو نو داسې انټرفیس به راسي. په هغه کې به بیا په میډیا باندې کلیک وکړو. چې څنګه موږ په میډیا باندې کلیک وکړو نو هغه رقم خط لکه څنګه چې دلته زموږ سره پروت دی هغه موږ لیکو. نو اوس ملګرو را بسو دلته په بیکګراوند باندې به کلیک وکړو او بلیک بیکګراوند به موږ راواخلو، په اوکې به کړو. نو دا بیکګراوند موږ راواخیستی ملګرو. د هغه نه بعده به په لیر باندې کلیک وکړو. چې څنګه موږ په لیر باندې کلیک وکړو ملګرو په ټیکسټ باندې به کلیک وکړو. دلته به موږ خط ولیکو چې څه رقم خط هم تاسو لیکئ هغسې لیکلی شئ. به دلته آی لو ما ولیکئ ملګرو. تاسو وګورئ دلته ما سپیس نه کوي ورته سره، دا به بیرته خراب کو. بیا به ورسو ټیکسټ ته به راسو. دلته به موږ آی لو ولیکو. دا ملګرو چې څنګه موږ ولیکئ دلته به موږ څه سایز ورغټ کو. سایز چې موږ ورغټ کړي ملګرو دا ډبل ای چې کوم دی په دې کې موږ فونټ ور بدلولی سو او په دې کې به فونټ تاسو سلیکټ کړئ اوکې به کوئ. نو ملګرو چې دلته تاسو دا فونټ غټ کړئ د هغه نه مابعده به راسو د دې کلر به موږ دلته ور بدل کو، ګرین به ولګوو. نو چې څنګه موږ کلر ګرین ولګوو اوکې به کو. د هغه نه مابعده ملګرو بیا اوکې کوو. بیا لیر ته ځو، بیا په ټیکسټ باندې کلیک کوو، بیا صرف یو لیکو. موږ یو ولیکله اوکې مو کړه. بیا هغه سایز موږ غټوو. بیا ځو ډبل ای ته، په هغه کې د ډبل ای باندې چې دی موږ دلته فونټ لګوو. چې فونټ موږ ولګوو نو هلته به د دې فونټ چې کوم دی هغه غټ سي. نو ملګرو د هغه نه مابعده به دا دلته ولګوو او هغه به هلته ولګوو. اوس به راسو ملګرو په د آی لو باندې به کلیک وکړو. په دې باندې به ان انیمیشن ولګوو. دغه اول چې کومه منیو ده په دې باندې به کلیک وکړو. تاسو دلته هر رقم انیمیشن لګولی شئ ملګرو چې ستاسو څنګه خوښ وي هغسې لګولی شئ. نو ملګرو زه راځمه دلته دغه ویب رایټ لګومه. د هغه نه مابعده یو ته راځمه، په دې بیا انیمیشن لګوم وایف رایټ. دا چې ما څنګه ولګوئ د هغه نه مابعده بیا دلته لږ سیټینګ غواړي. نو اوس دا یو چې کوم ده په دا یو باندې به موږ کلیک وکړو. دا به دی لږ د آی لو یو سره راشاته کو. نو ملګرو د دې بیا دغه کم ډیزاین چې د ختمېدو یو په ختمېدو یي او بل په شروع کېدو یي دغه سیټینګ یې ډېر خوندور یي. نو ملګرو هغه شروع سو په ختمېدو دا بل شروع سو. نو اوس به د دغه یو چې کوم کلر دی دا به هم موږ بدل کو ملګرو. په ګرین باندې بیا ودروو او را بسو دلته بیا دا شیډو اوپ کو او د آی لو یو والا شیډو به هم موږ اوپ کو. د هغه نه مابعده ملګرو سیمپلی اوکې به کو. چې څنګه موږ اوکې کړئ نو دا به ملګرو سیو کو. دلته به په سیو آپشن باندې کلیک وکړو. بیا به دا اوکې کو چې کومه اوس موږ جوړه کړه. نو دلته به د شیر په نشان باندې کلیک وکړو چې کوم شی تاسو شیروئ. نو ملګرو دا رقم اپلیکیشن ریزولوشن ته راځي. دا رقم انټرفیس چې راغلی هغه تاسو که په 24 باندې دروئ، که په 25، که په 30 باندې چې څومره تاسو سایز غټوئ هغه تاسو غټوی شئ. دلته های او لاو چې کوم دی هغومره تاسو ویډیو غټوی شئ. چې څومره تاسو ریزولوشن زیات ورکوئ هغومره ایکسپورټ کیږي چې دا په تکلیف. نو صفایي بیا بالکل زیاتوي خو تکلیف یې لږ بیا
زیات وي. نو بیا موږ په 15 ودروي، دا بل په ایچ ډي ودروي، دلته مو لاو کړه، یعنې د 2 MB څخه کم 3 MB باندې موږ دا ودروي. نو اوس ایکسپورټ وکړو، چې څنګه موږ ایکسپورټ کړو دا به زموږ ګیلري کې سیو سي. نو ملګرو دا زموږ سره سیو سو، بیا راځو واپس، بیا په پلس نشان باندې موږ کلیک کوو ملګرو، چې څنګه په دې کلیک وکړئ بیا سولا 9 سلیکټ وو. د هغه نه ما بعد بیا میډیا ته ځو، د هغه څه بعد کې به ملګرو په بیکګراوند باندې کلیک وکړو، بلیک بیکګراوند به سلیکټ کړو، اوکې به کړو. ملګرو موږ بلیک بیکګراوند سلیکټ کړي، د هغه ما بعد موږ یو پرده ډاونلوډ کړې ده، هغه پرده چې د کلر پرده ده هغه به موږ را واخلو. نو په لیر باندې به کلیک وکړو، میډیا ته به ورشو، په ډاونلوډ باندې به کلیک وکړو، نو دا پرده به سلیکټ کړو. چې څنګه دا موږ سلیکټ کړه په دغه اپشن به کلیک وکړو، فل سکرین به کړو. دا موږ فل سکرین کړه ملګرو. بیا راځو په دا پرده مو کلیک وکړي، اوور آل انیمیشن چې کوم دی دغه دوم اپشن دی، په دې باندې موږ کلیک کوو. نو دا پردې ته به موږ داسې انیمیشن ورکړو چې زموږ د ویډیو او زموږ د نامه تر اخري پورې دا انیمیشن کوي. هغه ستاسو خوښه ده چې څنګه انیمیشن تاسو په دروي، هغه تاسو په درولی سي. نو زه ملګرو دغه انیمیشن باندې درومه، نو په دې باندې اوکې کوم. نو دا به زه راولم، د دې سره به لیول کوم، د دې سره ما لیول کړه ملګرو. بیا به راسو اوکې به کو، په لیر باندې به کلیک وکم، په میډیا باندې به کلیک وکم، دغه چې کوم ایکسپورټ آی لو یو لیکلی په دې باندې به کلیک وکړو. نو آی لو یو به سلیکټ کو، چې څنګه موږ دا سلیکټ کړو ملګرو دا هغه آی لو یو دی چې ما اوس ولیکئ. نو ملګرو بیا به دا په فول سکرین اپشن چې کوم دی په دې باندې به کلیک وکړو، دلته به فول سکرین اوکې کو، نو دا به فول سکرین راشي. د هغه نه ما بعد ملګرو دا به اوکې کو، بیا به په دغه ویډیو باندې کلیک وکړو او را بسو دلته لاندې کورما کې چې کوم اپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، دلته به دا اپشن په اون باندې ودروئ. چې څنګه تاسو دا په اون باندې ودروئ، نو ملګرو هغه کومه پرده کلر چې دی هغه به زموږ وخته ته راشي. د هغه نه ما بعد ملګرو تاسو به دلته د خپل خط د ګرین چې کم کلر دی هغه به ټول ختم کړئ. چې هغه ختم سو، د هغه نه ما بعد به راسي، اوس به په پلی باندې کلیک وکړئ چې زموږ دا آی لو یو څنګه خوند کوي. نو دا ملګرو چې څنګه ما تاسو ته په سکرین باندې ښکاره کړي وو هغه یې خط موږ جوړ کړئ. بیا یې پلی کوو ملګرو، ډیر خوندور او ډیر ښایسته ډیزاین دی. الله دې وکړي چې ملګرو ستاسو به په دا ویډیو سر خلاصوي او د داسې نور ښایسته ویډیوګانو دپاره زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ. نو په کاین ماسټر کې نور داسې ښایسته ټریکونه دي، هغه به زه انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې درته کمپلیټ کوم، چې د ویډیو نه اواز څنګه وځي، د ویډیو ته بل سونګ څنګه لګیږي. نو ملګرو که چیرې تاسو په دغه ګانه باندې موسیق دروئ هغه هم تاسو په درولی سئ، دلته تاسو هغه هم واورئ. دا به تاسو اوکې کړئ، چې څنګه تاسو اوکې کړئ دلته به هغه ګانه هم ورسره ودرېږي. نشان باندې به کلیک وکړئ، نو دلته به هغه موسیق هم ورسره راشي. نو اوس ملګرو چې موږ څنګه دا پلی کړو، د نامه سره به موسیق هم راشي. نو ملګرو دغه موسیق به دلته موږ ځینې کاټ کړو، دغه کم چې زیات دی سپلیټ پې کړو، نو دا خوا به کاټ کړو او دلته به بیکګراوند چې کوم غټ دی هغه به هم موږ کاټ کړو. نو ملګرو دغه بلیک بیکګراوند چې دی دا هم دلته په کینچه نشان باندې به کلیک وکړو، ټرایم ټو رایټ اپ دا باندې به کلیک وکړو، ختم یې کړو او دلته به دغه چې دی بلیک بیکګراوند دی دا به ختم کو. نو دا به ټول ملګرو یو برابر سي. و چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، نو دا ملګرو د نن ویډیو وه. الله دې وکړي چې ستاسو به سر په خلاصه وي، داسې نور ښایسته ویډیوګانې به زه جوړوم.
ان شاء الله تر څو چې تاسو د کاین ماسټر هر سټپ بای سټپ زده سو نو بیا به ان شاء الله د کاین ماسټر نه آوټ ویډیوګانې جوړو ملګرو چې څنګه دلته تاسو دا اوکې کمپلیټ کړئ نو په دا نشان باندې به کلیک وکړئ د هغه نه ما بعد به بیا راسي په دې به کلیک وکړئ شیر په نشان باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو دلته به تاسو ایکسپورټ کې چې څنګه مې ایکسپورټ کړه هغه به ملګرو دا رقم ایکسپورټ سي ایکسپورټ پروجیکټ دا صبح په ګیلری کې سیو سي چې کله سیو سو نو تاسو پروجیکټ به کمپلیټ سي ملګرو دا وستې سره سیو سو نو دا ملګرو د نن ټاپک وو ان شاء الله سبا ان شاء الله داسې خوندوره ویډیو زه تاسو